السلام علیکم ګران او کتن کو جعفر شاه درویش ما موجود یم د ګلونو په باغ کې تاسو به اکثر په خادو کې ګلونه لیدلی وي چې موټر سجو شوی وي یا داغې نه سیټ جوړ شوی وي او یا داسې وي چې خلک هغه زلمي ته دا خارونه اچوي یا داسې چرته په ختمونو کې ماشومانو ته مونږ خارونه اچو نو دا زیړ ګلونه به تاسو لیدلی خو د دې باغ به مو نه وي لیدلی نن راغلی یم د دغې ګلونو باغ ته او چې کوم ملګری لګیا دي کار کوي دا هر سار دا ګلونه د دې نه راشوکي بیا د چرته وړي او مخکې څه پوزیشن وي ټول تفصیل به دې نه معلومو راځئ چې ملو شو سره السلام علیکم ملګری دا راته وایي چې نوم دې څه دی د کوم ځای او څونه وخت نه دا کار کوي زما منصور نوم دی جی او د کاکا صاحب ولی اوسیدونکی یم او بس کاروبار هم دا وخته شو او اتلس کار وشو چې بس تا مو چالو کړی دی لکه اتلس کاله وشو چې ته دې ګلونو سره منسلک دغه کاروبار کې د دې په حوالی سره معلومات راکړه اول نه چې څنګه تاسو دا ګلونه کرې دا پټي واړوې د سر نه راتل غونتې بیان وکړه داس ترتیب کوې بس دا خو جی اول بزغلې واچوو نو اچې راوخېږي بس هغه داسې دومره دومره شي لېش لېش شینو بس بیا ورته پټې واړو جوړ کړو ورته کې دورچی راکاږو او بس بیا وکړو بس بیا وتر ګوډ موډ داسې نور سره خاورې مورې وته اچ سپرې ګانې او بس نه باوجود بس بیا رو غټېږي بس بیا ګل تم رو رسي او اوس دا بس دا یې په ګل دی څومره وخت کې دا را غټېږي او بیا دا ګلونه کوي بس دا دغه 40-50 دنه خلی چې دا را غټ شي بیا دا بوټي څومره وخت تاسو ته ګلونه درکوي دا دا دغه 2-2.5 میاشتې خوښه راته راکوي 2.5 میاشتې پس لکه دا بوټي بیا چې دین او چې دوه باندې راشي کنه سوځي او دا جو وسو چې ختمي بیا ګولم نه کوي نو بیا لکه د نوې فصل تاسو تیاری کوي او بس بیا نور راس راشتا غ بل ځای کې بیا غ بس را تیار شي دا دلته کې هما دا باغ وکړو دا دوه درې پټي دي دا ټول هم دغه زیړ دي بل قسم ولې نه کرے سره ولې نه کرے دا سي بل رنگ ته ولې نه کرے شته را سره جی خو بس ست دی وخت یا او سره را سره غ نور بره پټو کې دی را سره او کیسما کیسم دی خو بس ټیم پټې می کنه اډیر مننه دغه تنور ملګری دی سره خبرې کو ماشاءالله د ګلونو پټي ډیر مزه کوي ملګری لګیا دي او ګلونه را شوکي نو ګورو چې دا به دې نه پس دی کم خو وړي څه ترتیب وکي السلام علیکم وعلیکم السلام استاد جی څه دی نوم دی بغزمین دا راته دا ګلونه چې تاسو شو کوي دین پس چې کوم مرحله وی دا راته بیان کړه دا به چرته وړي څه به کوي دا به جی بیا لور تم جی ګړډای ته جی پېښور بادام ټول علاقو کې دا استعمالیږي ها جی دا دلته نه تاسو لکه ار اورز شو کوي او د ورځې ورځې استوي او د ورځې ورځې نو دا هو بیا چې دینو مړاوي کیږي کنه څومره وخت کې دا مړاوي کیږي دا چې دا سه پراتی یو دکاندار باندې مو خرڅ کو دا سه 4-5 ورځې کنه مړاوي کیږي ډیر گزاره کوي خي او دین بیا خارونه جوړيږي خارونه تاسو جوړوي کنه دا الته کې چې تاسو صرف ګولونه هغه ته ورکې او بیا نور کار دا غوي کنه څه چلی دا ورکو بستار وته ورکو ګورونه کې دا به خارونه جوړای تاو جی نو څنګه مهنت خو پدی ډیر کیږي ډیر زیات تاو مهنت هو ډیر دی سلسله ملاوی کی زمیدار ته کنه شکر دی ډیر مننه دا غلط کی او کاکا ولاړ دي د سرم یو سو خبرې کو راشه جی ملګرو د ګلونو باغ دی ډیر زیاته مزه کوي او خولي خولي ګلونه دی پکې او ډیر خوند دی کو چرالو چکر مو پکې ولا ګولو السلام علیکم ماما څنګه وعلیکم السلام نو موسد احسان الله د دې ګلونو په حواله سره تلک معلومات راکې څنګه د دې تا کاروبار خه کاروبار دی سمونه په پکې وی کنه وی یاره تر اوسه پر غنده ده نه لکاو روبنه شي تاوان خو نه کوي کنه او وی په کوم نه په پکې وی کام ها اده څه کړو په حساب خرڅی کنه دې ته معلومات وی راځي زیاتره باز علاقې دا سوي چې هغه هغه کې الټا دا سي قسم ته سيزونه کړل کیږي په ځمکو کې کنه چې هغه د نشي بایز جوړیږي کنه نو په کار دا او ډېر به تر هغه ګلونه مونږ ځکه چې هغه د انسان په نقصانات هم دی پکې دا فلمو لپاره او دا خشه لکه تاوان پاکستان کنه ګټه دا بس پکنه
او دائم په نوم نشته ده کنه او منافه سیوا ده بس نور څه پیغام ورکول واړی کتون کې دی ګوري اخره کې نو کتون کو ته وسو یو خو بس دا لګا چې خپل مهنت پکاره کنه هر شي هر سبزی کری هر دا پکاره هر شي مهنت غواړي مهنت پکای نو له بس تاسو شي ملایي بهر مهنت یې سمې ټیک شو جډیره مهرباني امینوالو تاسو نه با اجازه په دغه یو پیغام سره غواړم چې کوشش وکې چې مینا خورکه او د ګلو کارو کې نفرتونه م پیلاووي په دغه پیغام سره موږ ترا کې اجازه خاد او باد بریالي وسیدل وی الله پامان.